Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem. Allahu akbar. Da camera kalchine ki sara kharab hawano sara samom. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem. الله سبحانه وتعالى جد اقبال رور سره شو کی الله سبحانه وتعالى جي جنت الفردوس په نصیب کی الله تعالی جي ډیر جنتونه په نصیب کی مازی یپلا دا کامرا سره سم کو نو ان شاء الله خدای تعالی وکړو سره سم کی لا اله الا انت سبحانك اني كنت من بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من أوتي كتابه بيمينه الله سبحانه وتعالى في سورة الانشقاق كواي ويهر چاتشي پراستا لاسكي أمال ناما ورل فأما من أوتي كتابه بيمينه پراستا لاس کی کا عمل نامہ ورل فسوف يحاسب حسابا يسيرا الله سبحانه وتعالى بد دغه سړیس ډیر آسان حساب کتاب واخی او حضرت عائشه رضی الله عنها وای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هر مانزه بعد بدا ویل چې یا الله یا الله ما ده حساب کتاب را آسان کړه زما دا حساب کتاب را آسان کړه نو ګوره اوس دا موږ چې ټول عملونه کوو مثال د خبرې درواغ نه وایو لمونځ کوو خطایسته نه کوو حرام ته نه ګورو حرام نه اورو او که راسه اوسې دس چې توبه ومه کړو د دو ټولو مقصد دا هغه دی چې عملنامه الله سبحانه وتعالى موږ ته په راسته لاس کې راکړي مازی یوه دقیقه لا اله الا انت سبحانه نو زموږ ټوله مقصد دا هغه دی چ الله سبحانه و تعالی دغه عملنامه په سیده لاس کې راکی څوله خوش نصیب به وي د قیامت په ورځ چې عملنامه خدای تعالی به دې ته په لاس ته راس کې ورکی سیسو اوسره الله سبحانه و تعالی وای و اما من اوتیه کتابه بشماله او هر چاته چې عملنامه په چپ لاس کې ورکا وسول فسوف يدعو ثبورا ويديب ده مرگ ناري وي گورا مرگ ناري انسان سمال وي وي بيزارم ده جوان سا در جي چه پرم زکنا نواتلي وي در جي چه مرسوي وي سا جوان مي دي وي ده غس دي کنا دي انسان گاي وقت دوغنا پا تکلیپو تراسي دوغنا پا تکلیپو تراسي چه دي وي وي در داغ جوان خو مرگ شو وزما ده پارا نو د قیامت په ورځ چې په چپلاس کې عملنامه د ته په لاس کې ورکول سي فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا او دی به دوزخ ته وغورځول سي او دا هم لیکلي چې عملنامه د ته په چپلاس کې چې ورکی ملائکه به راسي وراء ظهره د ده د ملا د شا د خواسه به د عملنامه داسې په لاس کې ورکي وای دا ملائکی با دا دست دست بد رازی چه دا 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 مخصیل بد رازی خدای جی بو وسط چه خدای جی دا دا سی ورس سمور وسط چه وای دا ملائکی ندی وای دا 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 مخ لا نخوشی چه دا دا مخ ببینی وای دا دا, دا چپر لاست دا شاد دا خواست آقا تا با عمل نامه ورکی نگار ما بیادر طوله دا طول زمتونه دا طول کوششونه دا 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 دا, دا پاره و چې موږ دغه عملنامه خدای تعالی موږ ته پراسته لاس کې راکړي
او مرګ نه دی خدای تعالی جي د اقبال ورور سره شو کی الله تعالی جي جنت الفردوس په نصیب کی مر خدا سے شي دی چې شاعر وای الموت یاتی بغته مرګ بتا ته یو د مراسی تب په یې ژلانه په خبر بلانه د مرګ بدا سی یو دم در تراسی دا اوس څونه خلک د افغانستان سره له څونه خلک د نور وطنونو سره کناډا تر اله دا اوس درې ورځې در مخه په نیو ایئر د شپه یو نفر په هوټل کې وو د باندې راوتی د خپل زی سره زی د جرلوس کالو نو د مټر انتظار کو اوشتي نو یو بل مټر آلی دی ووالی زی موالی دی موالی دی خو چې هسپتال ته وړي چې هسپتال ته ورسېدی بالا مړ شو او دا زی د جرلوس کالو دی ډیر کنډیشن خراب دی نو اوس نو خبره دلته دا ده چې دغسې ګوره دا مرګ انسان ته دغسې راسي په دغه رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې الاستعداد للموت قبل نزوله وایي د در مخه چې مرګ در باندې راسي د هغه تیاری وکړه او موږ سلام سبحان الله څنګه شایسته مذهب دی نو موږ ته دا وایي چې غرو ته ولاړ سه نو موږ ته دا وایي چې په سکلوژن کې په یو ځای کې کښېنه خپل د فامیل سره اوسېږه خپل بزنس کوه خپل اولادونه جي کاروبار جي مګر درواغ به نه وایه خطایسته به نه کوې نور حرام کارونه مکو نور چې هر شی کوې خپل منځونه پر وخت کوه غیبت مه کوه د چا زړه مه ازاروه د خپل مور و پلار خدمت کوه دغه یو څه شیان دي چې الله سبحانه وتعالی موږ ته ویلي چې نور داسې نه دی چې موږ ته خدای تعالی داسې ویلي چې ولاړ سه غره ته وخیژه په نورو قومو کې موږ در مخه چې امتونه راغلي دي د هغو عبادت خو چې وو ډیر اوږ به وو نو بہرحال اللہ تعالیٰ جی مشتور و توفیق را کہ زخو مری ٹھولو توائم چی توبہ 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 دا اللہ پبارگاہ کی توبہ پکار دا اتائب من الذنب کمل لا ذنب لہ ہغه سڑی چی دا گناہ اس توبہ وکاری دا سی دی کل گناہ چی کھڑے لانا دا فاولائک یبدل اللہ سیئاتهم حسنات اللہ سبحانہ و تعالی د دې ټول ګناوی هغه سړی چې توبه وکړي د دې ټول ګناوی الله سبحانہ و تعالی په شو عملو سره تبدل کړي نو الله تعالی چې موږ ټول ټاپک راکې اوس په ان شاء الله خاتمه وایو دعا به وکړو الله اکبر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين ومن الشاكرين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم فاعف عنا يا كريم
اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار الله ازمش طول غناوی راو بخشي الله كبيرة صغيرة طول غناوی راو بخشي الله مرحوم اقبال سرشوه كي الله جنتونه په نصیب كي يا الله دا قبر عذاب و دا قبر تکلیف زنزلیر كي يا الله یا الله د دې ټول فاميلي ته صبر جميل ورکې یا الله یا الله سبحان وتعالى صبر جميل ورکې یا الله او دا غس ټول مرحومین چې د دې دنیا ستللي دي یا الله زموږ د دغه د دعا او د برکت د اوغوسه د قبر عذاب د اخرت تکلیف په هر تکلیف چې دیږي یا الله دی وبخشه یا الله دی وبخشه خلق چې نا جوړ دی یا الله شفای کامله عاجله مستمره ورکه یا الله هر څوک چې په هر تکلیف ته یا الله تکلیف زنزلیری کې یا الله یا الله زموږ دنیا مر شایسته کې زموږ آخرت مر شایسته کې یا الله زموږ ټول کارونه را جوړ کې یا الله زموږ په دغه وطن په دارالکفر کې یو یا الله د یو مسجد د یو مرکز انتظام یا الله مشتدره نصیب کې یا الله چې ستا نوم ستا ذکر په تا د پاره سجدې ستا د پاره رکوع ستا د پاره قرآن ویل کیږي ځوانان کوچنیان مؤمنان نارینه ښځې ټول دا مرکز سره اټیچ یا الله داسې یو مرکز را نصیب کړه یا الله په کمیونټي کې ډېر خلک دعاوې کوي چې خدای تعالی یو ځای را نصیب کړي یا الله د دې ټولو دعاوې قبولې کړي یا الله اوس په دا فاتحه په مسجد کې سوی وای خو یا الله دا کرونا په ټولو دنیا کې یا الله ټولو ته تکلیف رسولی دی دا زموږ ګناه وي چې یا الله راته آسان کې یا الله دا کرونا ایسته کې یا الله که دای که هر تکلیف وي خصوصا په افغانستان کې خلک ډېر د یخ سره د ناجوړۍ سره د وږې سره مخامخ چې یا الله د هغو مدد و نصرت وکړي یا الله او هر څوک چې که نارینه دی که ښځه دی د هغو د نصرت و د مدد دپاره ولاړ دي یا الله د هغو په مال کې د هغو په ایمان کې د هغو په اولاد کې په هر شي کې برکت ورکې یا الله ډېر د ثواب په کار اخته جي یا الله دنیا کې هم ونازې په آخرت کې هم ونازې یا الله او یا الله دغسې په دارالکفر کې چې دلته موږ ناست چې زموږ د اولادو زموږ د یوت یا الله حفاظت وکې چې دی په ډرګسو نسې اخته چې دی په نورو حرام کارو نسې اخته یا الله بل علاج نسته بل لارې نسته چې موږ ټول ستا طرف ته متوجه سو او ستا کور آباد کو او یا الله موږ ته آسانه کې چې یو مرکز یو ښه غټ مسجد مو را نصیب کې اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا یا الله هیڅ مشکل نه دی مگر چې آسانه کې هغه کار آسانه دی اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يلا چدواي موكر لا غمر نصيب كي چنو موكر لا غمر نصيب كي اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه وامته اجمعين امين برحمتك يا ارحم الراحمين الله أكبر